دا زمیندار چې کله ځمکه کري لکه په دې ورځ کې دا غنم چې کریم نو تاسو وګورئ لاول کې ټریکټر او دغه رنګې یو او جغ وغیره هغه راولي د پټي ته هغه ځمکه واړي داسې خو نه کوي چې څوک په دې فرش باندې دانې وراشي یا بلسې کلکه ځمکه باندې نه لاول دا کار وکړي بیا چې کله دانې ور واچوي نو دا قانون یا ساته چې د غنمو دانې ور واچوي نو د زمیندار 100% یقیني چې ما ته د دې ځمکې نه به پیداوار غنم حاصلېږي داسې نه کېږي چې ګینې د غنمو دانې اچولي او د جوارو په تمه باندې ناست دی او یا ګینې پټي نه دی او د ځمکې نه د جوار هغه راوټو کېږي کم څه چې واچول جیسا کروږي ویسا باروږي کم څه چې دی وکړل امقه رنګې به برداشت کې او هغه به لوکې نو دا غنمو دانې چې کله ور واچوي او فصل وکري نو تاسو وګورئ بیا د ده ذمهواري نور هم زیاته شي د دې ځمکې ډېر حفاظت کوي د هغې نه کنډتار توکیدي دپاره چې کوچان موچان راځي چې هغوی ته ګډې بزي ور وانړوي او کله پکې داسې کار هم وکړي هغه ګوډهګانې پکې ودرېږي په دې پټي کې چې یاره دا کارغان وغیره او دا نور چې کومې مرغۍ وغیره دي دا زما دانې ونه خوري بیا چې کله څه ناڅه فصل دغه شي نه بخاري وله بیا ورکوي مخکې به چې دا فصل نه وکړی د شپې 2 بجې بیا خوبونه کول او اوس 2-3 بجې د دې یخ ژمي کې پاسېږي او د دې نومبر او دسمبر په میاشت کې او دا بډې والي او بخارې کوي او شپې 2 بجې که د بخر نمبر یو که 3 تاسو ګورئ بیا هغه ټیم کې پاسي او خوب قربانوي نو بیا چې کله فصل راوټو کېږي او داسې نږدې شي د دغه ته د لو کولو ته نو بیا نور هم ذمهواري زیاته شي بیا ورته په دې پوله باندې ګرځي را ګرځي او ډېره تمې ورته او بار بار یې چیک کوي نو که چېرته یو زمیندار داسې وکړي چې دومره خواري وکړي او په دغه ورځو کې څه کراچۍ ته لاړ شي یا سعودي ته لاړ شي هلکه موږ وي خواري هسې ضایع لاړله ناکامه شو او یا الله مکه د قضیې ته فصل ورسېدو او ویسه چې کم دی پې تندر راللی او یا پې ګلی راله دا فصل یې له خراب کړو نو سړي غټ تاوان وکړو داسې انسان به د خفګان نه به مړ شي بلکې کامیاب هغه زمیندار دی چې هغه دغه ورځو کې د احتیاط نه کار والي او دې کار ته کار ووي چې کله دا فصل وریبي او درمن ته کور ته راوړي نو قلارې بیا خپې په بله باندې اړولي که توړه 140 روپۍ ګرانېږي او که 2000 ته خېږي پروا یم په دې باندې نه حکومت خلاف احتجاج کوي نه چوک ته راوځي دی زما پیسه هسې چې کم د کندو در مې دغه د دانو مې ډک دی صرف ماشین ته وړلي دقه رنګې مثال دی داسې نه چې دی وشله وله او په دې کې دا د قرآن او د حدیث د الله د معبودیت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت دا دانه چې دا تخم دی په دې ځمکه کې او په دې سینه کې ور واچو نو اوس بس بېغمه نه کښېني خپه به په بله باندې ناړې هغه زمیندار ته وګوره اوس به ټیم په ټیم باندې دی له بخر ورکې د قرآن او د حدیث او د سیرت په داسې مجالسو کې به کښېني او علماو سره به مراجعه کې درسونو کې به کښېني د ایمان چې کوم نواقص دي د ایمان چې کوم ماتونکي دي د ایمان ډاکمار دي هغې نه به ځان ساتې څنګه چې قسم دی د مال دپاره ډاکمار شته دی او غله دغه رنګې د ایمان دپاره هم شته دی یو سړی د کراچۍ نه راځي د سعودي نه 10 کاله او یا 8 کاله مزدوري یې کړې ده او دغه رنګې بیا کې سره دي دا به څومره چوکس او ویښ به وي دی به د خپل مال باندې څومره پوکس وي ستاسو څه خیال دی که دله په ډبه کې خوب ورغلی دی به خوب وکړي هېڅکله به وده نه شي زیامه دله ویلمټن ګولۍ چې ورکړم نو دی به نه وده کېږي لکه دا بیا ګرانه سکون وخي قسم په الله دغه رنګې چې ایمان دی مضبوط شو او ایمان دی قوي او د آخرت په سنجیده کاته باندې پوه شولې بیا به ډېر به خاندې به هم نه یقین وکړه چې کم دی بیا به دله د خندا په ځای کې هم خندا نه درځي بیا به دله جنا درځي فلیبکې علی الاسلام من کان باکیا په اسلام دی وي هغه څوک وجاړي چې چا له جړا ورځي نو د دې تخم حفاظت به کې بیا چې کله آخرت ته د دا ویوړو نو په هغه ځای کې به د قنارې د جنت زندګي به د خوراکونو زندګي ده د خواهشاتو زندګي ده خپه به د په بله باندې اړولي او سیل او تماشې به کې او کله به د رب العالمین سره لقا ملاقاتي او کله د خپلو حورو سره ملاوېدل خوراکونو اسکاکونه به وي داسې ناشنا زندګي به وي نو دلته هم دا دی چې په خپله خاتمه باندې یېره پکار ده چې ایمان دې راوړو ذمهواري هغه دې نور هم زیاتېږي سلفو ویلي دي ولقد تقطع خوف الخاتمه ظهور المتقین قسم دې د آخرت او دغه رنګې د انجام خرابېدل او خاتمه خرابېدل دې د سلف او د صحابو او زمونږ د مخکني نیکانو ملاګانې ماتې کړي دي سلف به د دې نه ډېر ډېرېدل هسې نه ویلې داسې ګناه هم نه یې کړي چې رب العالمین موږ ته سټاک ساتلي د الله ګوره ډېر ناشنا قانون او سنت دی چې یو ګناه دې کله وکړه په ډاډه زړه باندې دې وکړله تاسو دې خبرې ته وګورئ په دې جنت کې اوله معرکه چې وشولله نو د آدم علیه السلام نه یو نوعه